دلته صبر وکړه. Wait here. Wait here. ته مې یادېږې. I miss you. I miss you. سګرټ څکول دلته منع دي. Smoking is not allowed here. Smoking is not allowed here. زه دا یو غواړم. I want this one. I want this one. دا په څو ده. How much is it? How much is it? نن ورځ هغه مریض ده. He is sick today. He is sick today. تو اوس چیرته یې. Where are you now? Where are you now? څه در باندې شوي دي. What's wrong? What's wrong? What's wrong? خپل بوټان دې وباسه. Take up your shoes. Take up your shoes. دا یو ډېر لوی غم ده. It is a big grief. It is a big grief. Grief وای غم ته. هغه مه خبروه. Don't inform him. Don't inform him. هغه ډیر بد اخلاقه ده. He is very stupid. He is very stupid. Stupid وای بد اخلاقه. جامې دې واغونځه. Put on your clothes. Put on your clothes. Put on your clothes. موټر ته وخیږه یا موټر ته پورته شه. Get on the car. Get on the car. Get on phrasal verb ده او معنی ده ختل. موټر ته ختل. Get on the car. موټر ته پورته شه یا وخیږه. آیا ته ټوخیږې؟ Do you have cap? Do you have cap? د کپ معنی ده ټوخی. ته دې خپل شیان راټول کړه. Get your things together. Get your things together. ته ولې چیغې وهې؟ Why are you shouting? Why are you shouting? هر عمل عکس العمل لري. Every action has reaction. Every action has reaction. په کالینه یا په فرش باندې لاړې مه توکه. Don't spit on the carpet. Don't spit on the carpet. لاسونه دې پورته کړه. Put your hands up. Put your hands up.
لاسونه دې پورته کړه یا د لاسونه جګ ونیسه یا پورته ونیسه. نن ورځ له کنټروله وتلی یم. Today I'm out of hand. Today I'm out of hand. کاشکي چې هلته زه له تا سره وای. I wish I had been there with you. I wish I had been there with you. ستاسو سپی خوړل کوي. Does your dog bite? Does your dog bite? خولۍ دې په سر کړه. Put your hat on. Put your hat on. Put on ویل کېږي په سر کول یا اغوستل، لکه د جامو اغوستل یا د خولۍ په سر کولو ته هم ویل کېږي. پټ او پوټ آن چې دا پریزل ورب ده، معنا یې ده اغوستل یا په سر کوله. خولۍ دې له سر نه ایسته کړه یا خولۍ دې لرې کړه له سر نه. نو په انګلیسي کې به وایو take up your hat. Take up your hat. پلار دې څنګه ده؟ How is your dad? How is your dad? dad هم پلار ته ویل کېږي. father هم ورته ویل کېږي father. خپل بخت یې په لغته مه وهه یا خپل قسمت یې په لغته مه وهه. Don't push your luck. Don't push your luck. زه ستا جرأت ستایم. I admire your courage. I admire your courage. آیا ستاسو تر اوس هم په خارج کې ده یا بهر ده؟ Is your uncle still abroad? Is your uncle still abroad? abroad معنا بهر یا خارج کې. ملګری دې هم راوله. Bring along your friend. Bring along your friend. خوشحاله یم چې ستاسو غږ اورمه. I'm happy to hear your voice. I'm happy to hear your voice. voice ویل کېږي اواز یا غږ. دا بې مالګې ده یا مالګه نه لري. It is saltless. It is saltless. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.